ملګرو زما د بچو کار ده. تاسو خو ګورئ چې دغه کوټه یې څنګه ګډه وډه کړې ده، هرې خواته هر څه پکې غورځولي دي، او چې کله ښه ستړي سوي دي اوس تللي دي هلته یو بله کوټه کې بس ناست دي، کارټون ګوري او خپلو کې لوبې کوي. دغسې کوټه چې سړی وګوري ستاسو نظر څه ده؟ زموږ د خلکو خو عادت یې بولي یا خدایي طبیعي حالت یې بولي، نو ضرور دوی ورته غوسه کېږي. اوس که زه دوی ته غوسه سمه ګټه به یې څه وي؟ یوازې زما ممکن فشار لوړ او فکر باندې به مې بد تاثیر کوي، کیدای شي بیا د شپې سم ویدم نه سمه. خو که ووایم چې زه دوی دا شیان ګډوډ کړي دي، زه به یې خپله منظم کړمه او دې سره به مې ساعت تېر شي، نو یو ډول مثبت چلند به مې له دې پیښې سره کړی وي. باور وکړئ دغه هره غوسه همیش له دغسې حالت وروسته راځي چې یو شی به خراب سوي وي، وران سوي به وي، یو داسې څه به سوي وي چې ستا د تمې او توقع یا هیلې خلاف به وي. خو که ته ورته غوسه کېږې هېڅ ګټه هم نه کوي. لکه دې شیانو ته که زه اوس غوسه سم، نه دا شیان نه نظم کېږي او نه په خپل ځای کې ښودل کېږي، نو ورته وبخاندمه او په خپله به یې سم کړم. پښتو کې متل ده وایي چې له کومې بلا نه خلاصېږي دوه ځلې ورته خانده. کله چې غوسه کنټرول نه سي نو بیا وروسته سړی هم پښیمانه وي، هم خفه وي او هم یې ذهن له ګډوډ فکرونو او تشویش ډک وي. خو که غوسې ته متفاوت ځواب وویل شي، لکه ما چې ووایي دا د کوټه تاسو ګورئ چې ما پاکه کړه، نو اوس زما ذهن هم له خفګان، تشویش او فکر خالي ده، او په دغسې حالت کې سړی بیا کولی شي چې په آرام او سړو مزغو د خپلو نورو کارونو او چارو لپاره فکر وکړي او پلان جوړ کړي. کوشش همدا کوي چې غوسې ته دغسې ځواب ورکړئ.